او دا وخت تاسو له افسوسناک خبر درکو چې د پېښور په اورمړو پولیس سټېشن نامعلومه وسله والو ډزې وکړې. د ډزو په نتیجه کې یو پولیس اهلکار شهید شوی دی. د پولیس تر مخه شرخو خو د شپې ناوخته په اورمړو چوکۍ ډزې کړې دي. د حملې په نتیجه کې پولیس چوکۍ ته هم نقصان رسېدلی دی. ترهګرو د حملې په وخت د سنیپرګن استعمال کړی دی. د حملې نه پس د پولیس درنه نفري چوکۍ ته ورسېده او په علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړ. افسوسناک خبر دی د پېښور اورمړو نه. د پېښور په اورمړ پولیس سټېشن نامعلومه وسله والو ډزې وکړې. د ډزو په نتیجه کې یو پولیس اهلکار شهید شو. د پولیس تر مخه شرخو خو د شپې ناوخته په اورمړ چوکۍ ډزې کړې دي. د حملې په نتیجه کې پولیس چوکۍ ته هم نقصان رسېدلی دی. ترهګرو د حملې په وخت د سنیپرګن استعمال کړی دی. د حملې نه پس د پولیس نوره نفري چوکۍ ته ورسېده او په علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړ. د پېښور په اورمړ پولیس سټېشن نامعلومه وسله والو ډزې کړې دي او د ډزو په نتیجه کې یو پولیس اهلکار شهید شوی دی. د پولیس تر مخه شرخو خو د شپې ناوخته په اورمړ چوکۍ ډزې کړې دي. د حملې په نتیجه کې پولیس چوکۍ ته هم نقصان رسېدلی دی. ترهګرو د حملې په وخت د سنیپرګن استعمال وکړو. د حملې نه پس د پولیس درنه نفري چوکۍ ته ورسېده او په علاقه کې سرچ اپریشن شروع کړ.